सारा में प्यारो शो इजहारो शो इकरारो शो चिकलारा वादा में कड़ानो ब्याजी बाकारो शो जमादा मिने वफा माता मिलाओ शुदा नाम सदा खजे शुम गुलाम सदा खजे शुम गुलाम गुल्लला गुल्लला نن تاسو ڈیسائیڈ کے چھ پدی کور کے بیا زو سم یاغا اغا سوک ما غا چھ چا زما جون حرام کر دی ما تا دا غنا مو خیا پلیز دا غا شکریہ دا کول غاڑما سدا پارا زکہ چھ اغا زمون بدل اخدی تا زمون جون پازاب کر دی وا غستا دا رات وے چھ اغا نیک بخت دے سوک تاسو گاڑی سو مطلب دے خبری کل چھ زغا بوز مو گرزم اپ ما باندې سرو گرزئی تا زما تا اجازت نہ بغیر زما گاڑی بوتل اوسا گل لا پورا خبر خورے کنا ما تاسو دا گاڑی تصویر پہ انٹرنیٹ ورک او پورے یو نیم لاکھ روپے آفر پر آگلی دی یو نیم لاکھ سا یو نیم لاکھ روپے نسو چلو شو خیستا آفر میں ور کر دی سنا سخو ملو شی تا ببلو بچیا تا زما دا گاڑی انسلٹ کے زستا سو گاڑی لی زتو اور کم تا سو دا انسلٹ خبر کوئے ورو رز اخپل گاڑی نخرسوم او پا یو نیم لاکھ خوی بیخی نخرسوم یو نیم لاکھ دل سوک در کئی پاسل کی یو لاکھ لز روپے لگی دلی دی زو خویم که زما منے کنا ڈولے بولے تیار کو دا کور نبی رخصت کو که زما پا وس کی وے کنا نو ما بستا مخ سر کړه و او تب مې د دې کور نه رخصت کړه و خبرې ته تم رب عزتي چرته زما خور پینکی ولې نه جنن هورسکوپ ولولم نو زما ستار دی اکویریس دی کی لیکل دی چې نن نه ورځ مدر نه کی دی شي د حوصله او د جرأت سره ورځ تیرول مناسبه ده او د لیبرن د خوالي امید چې بیخیونه ساته لیبرا خود نومی سٹار دے او دا نومی نا لکا دا خوالی امید سوک سنگا ساتھ علی شی گورم چی لیبرا کیسے لکلی دی ننے ورزی دیر بختور دا دیر زیادی پیسی رات لو والا دی خو پرودا نا بکی رکاوٹ دا دیر سے ترلا سکولو دا پارا سن سخو پا پیللوم وی دا سی وی چې تاسو با په دولت او کورودان کې یو شی سخلې لکه نومی ته دولت ته پارا کورودانې لکه ما پری خوستې شي نا زمې دا سی کیدو ته کلم پری نه دما پوری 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 نن یو ځل بیا ګل لا زما بیزتی کړې دا ها نو څه مطلب ها بدل بناخ نه ضرور د بیزته ببلو سے ډیره یریګه ما ما تخکاری چې نومی بما پری دی څه مطلب خوره مطلب زب ژوندې مو دا زب کی ببلو سبا په هورسکوپ کې لیکلی دی چې نومی نه ډیر زیات دولت را روان دی او چې څنګه هغه لا پیسې راشي نو هغه بما پری دی دا مطلب دا چې هغه د حق مهر 50 لک روپے را روان دی تام کی دی شي په دې میاډو سوچ نو کړي پنګي خور وورا چې ګل لا ته پری خو دې ټول مر بخ پیمانی خو ببلو بیا بس کوم اس ته په 50 لک باندې مزي کوا ببلو دا ته څنګه خبرې کې پری دا بل چاره هیلپ پالم زما پشان انٹیم ایکیورس تا او کاکا جی لیبرا مطلب سیم کیس مینٹل کیس شٹ اپ ببلو تو دائی سے نہیں خبر زبرزم چی انٹی سر خبر ہو کم ہو رہے نن جوڑے دا بیزتے ورز دا خورم زما بیزتی اکڑا یا اللہ تا تا دا ضرور دا حال پتا دا او دام در تا پتا ہے چی پنکی زما پستر گو دیر زیادا بدلے گی خدایا دا جنیا دا ٹرک لان دیر آوالی او زما دا خیرے پا خپل دربار کی قبولی کی آمین آنٹی جی آنٹی جی آنٹی جی سا خبر دا دم رئیزت والی کے زما آنٹی جی کا پتا سو بد لگی دلی نو I'm really sorry بدرا بانی نے دل گی دل خواریاں شما آنٹی جی اگا اصل کی کنا زڈیر یری گما گچانا آنٹی دخپل قسمت نا تاسو خبر ہے تو نومی لاس لا ڈیر پیسے رہ روانی دی او چې څنګه هغه پیسې هغه ته ملاو شي هغه به ما پری دی د رښتیا وې آنټي ما ته خدا سره خاري چې په ما باندې د چا خيري و لګي دي بچي په تابانه د چام نه زما خيري لګي دو والا دي آنټي اسې دومره د خوشالي دو ضرورت نشته نن چې سما سره کې دو والا دي هغه به تاسو سره هم کیږي څه مطلب دېستا آنټي جی دا هر څه زموږ په هورسکوپ کې لیکلي دي سی لیکلي دي زموږ په هورسکوپ کې آنټي جی د نومي پشان د کاکا جی لاس ته هم ډېر زیات پیسې را روان دي او دا غي نه پس به هغه تاسو پری دي دا خبره ده جی یا الله زه خپل خیری تا نه واپس غواړم ما بشکا لا پاکا آنٹی جی اوس په سمونګه سکیږي اوس په مونګه دواړه دا کو چې ستاد سخر او د نومی لاستا رانه پیسې رانه شي خو آنٹی هغه څنګه اوس د دې نه نیمه خبر یار ببلو دا خو لګوګر را وکنه
زما دخیل اسپتالی کی خارخت دے دے سے مطلب دے مبارکم شکل لالا زبلار جوڑی دو لالا ناش تاس لاس لا خزانہ را روانہ خزانہ نہ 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 اس خزانہ نہ را روانہ زما پلاس کی دا خارخت دے سے مطلب دے دے سے بس مطلب ہو وتی شکنا نور سے مطلب کی دے شی دے خارخ کی دے شی بچی چ ستارے چا وہلو تزڑ کیگی وہلو تے مزڑ کیگی خو بیبی سوک ببلو یادوم و بیبی ما تخکاری زمان نصیب بدلی دو والا دے نه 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 اس نصیب دی نه دے بدلی دو والا ویر زمان دے نصیب پا بدلی دو تا تا سے اعتراض دے پینکی دیر زمان اعتراض دا دے چستا خیل از خارخت کئی او پیسی دا گس لاز پا خارخت رازی کنا رشما بیگم سارا سے دبا خیل از خارختی گی اولا دی سم مطلب دے ہاں ترکولا جی پتا او پزوی بانے دے خارخ لگی دلے دے نوری سمنا نا نوالے خارخ صرف پتلی لگی کم وقت خزی یار دې سبل مطلب بھی بیا بس تا دے ببلو وهلو تا زړه شوی پنکی زما برداشت نور ده حد نوزی زما ګورم ټول سره یو خبر می په کولاو غوګونو وورې تاسو دواړه د چا لاس لا اس خزانه راتو والا نه ده د څنګه آنٹی او ایکسکیوز می بای بای و دا جی ګولا دا خوب یوازې زوینم که تاسو په غړې دل سترګو خوب وینې اے بچی اور اب دوارے ہو دیکھ شیلی ہاں جی یو منٹ جی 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 ہاں وائے وے وے اللہ شکر دے کورم دا دے سو مطلب دستا سو تاسو سو خبر وو رہے دا وڑو کی شکل والا وڑو کی انسانا زکا وڑو کی مخ والے امنو تاسو جی کم نوی جوراسک پارک رازی پائے کی ڈائناسور کاسٹ شوی ہیں پاسر بتمیزی مکوا خبر نیچے دا سو کے پیزت میں دن پختنا کڑے ہوتا سو پیزت مانے پوئے گے خزا اس بیا ہوا ہے سو کیے زمان آمدا سیٹ ریاست او زما پیشہ دا سیاست سیاست پیشہ سنگا ستارشتہ کرا زکا ہوتا خبر نہیں یار تاسو کوے سنکل خبر سپا گم مطلب دا چھ دلتا تا سر باس کولی لراغلی نے بیا سل راغلی ہے زدلتا یو صدا کولی لراغلی دا چاہا اگا دا گاڑی چھ ولار دے دا دی مالک ام دلتا اسے گی آو بالکل ام دا سودا لراغلی گاڑی دا مالک سودا لراغلی دا مالک دا گاڑی متاسو دا گاڑی ڈیلر یہ سیاست دان اوہ سچی دی خوخی ماو گڑا خدا را دوا جی دا گاڑی مالک چرتا دے دننا سمرا وخلا سمطلب کور دننا خدن ندے نو دا کور لار دا تا معلوم دا او معلوم دا ولی ندا معلوم زا مخ کشا رازا بس رازا رازے مگو را پشا زدر پسی ما ورزا رازے تشریف روڑے رازے گلالا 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 وسو شو پتا باندے چاخ پای خدا دا سوک دی دا خو جیمز بونڈ کاری جاتا دکلی نا گلالا لا دا سیٹ ریاست تے او پیشے سیاست تے سیاست پیشہ ما تو خو اخبار خرسولو والا خکاری تاسو بالکل زسی او پی جن لبا اسی زما پر سمشتا خو یام بای سم لے کی خو تاسو دلتا سلا تشریف راوڑے دے گلالا لا ماستاز دو گاڑی تصویر پر انٹرنیٹ ور کڑو کنا کتو لے راغلی دی اخلی خبردار که زما گاڑی تا چم په خیرن سترګو قتل نو ګورا ز تاسو لستا سو د گاڑی خټېنې پیسې در کولې شم او ګللا خافر در کوي وره کې غنی بیا به کباړ کې خرڅوي پیږي ته سوي ولې نه نو می ته د دې کباړی گاڑی د پاره تمره جذباتي کیږي سلا و خبره د جذباتي کیدو نه ده دا گاڑی چې پسو خرسي کی کنه ما ته بنوي گاڑی پدی ملاو نشي ګورې زما خبر اورې زما تاسو لستا سو د گاڑی تاسو د خوخي قیمت در کما وستا د مشاهده د خوخي د قیمت نه ده ټولې سملې کوم زما مشاهده ده یو من ګللا زما خبرو منه یو نیم لاکھ روپے ته وغواړي قسمت په بدل چی هر څه بدل بابا کواس مکو په خپل ټوشاډ لاړ شه نو می ته تا دا گاڑی خرڅ نه کړو ته بیا زما مړ مخ وی نه ار یو شور پینکی ډیر بټ یو مین نو می ته ته دوم د پیسې یا دوم چې پاورې دو غوسه شی او تل تنه لاړ شي تاسو داسیو کې تاسو لس لک روپے راکې د دې گاڑی ګللا دا گاڑی خرڅوي او کنه نه زګه چې ستا با سره نه دی گاڑی سره مینه ده کنه پلیز ګوره زما خبر اوره ز لس لک روپیا خو نشم در کوله نو پلیز بیا تاسو تشریف یو سه یاره نا مطلب دا دي چې تاسو په نه لک روپیا کې سودا ډټ کې جی آو جی ز په یو منټ کې راځم خا ګللا خبر شوم زه وروره د سن خبر شویت د دینه خبر شوم زه چې د دې سړی ذهني حالت صحیح نه دی اے بکواس بکوا ببلو د دې خبرې څه مطلب دی یره ما گاډي دننه بهر د هر ذهن چکوای کی یری جواهرات نه دی لګیدلې څه مطلب شو د دې چې د دې سړی ذهني حالت صحیح نه دی اے ما سره دا کپ لګا اوس په درې اوسوک درکم د ټولو غوونه باندې بار پراته سابه کې سکار یار ترا ته وایا ک په نه لک روپې دې سودا قبولې ر چې دا چکټ کبا بس منټو لګوي زر زر چکټ کې پلیز آخر دا لوبه صدا
او مائی گاڈ دا ہر سو کوما کا روانے سچ جما پا ہر اسکوپ کی نکلیو قدر رومی لاس لا دونا پیسے رانی نو اگ بما پری دیو نومی مونگا بتا گاڑی نہ خرسو سو شو پنکی ڈیئر ستا ماز ٹھیک خودی کنا خور دا سکو کنے جتا یو خو گوند ڈاکٹر لبو ز مستا طبیعت ما ٹھیک نہ کاری نومی ما در تو وی کنا کتا دا گاڑی خاص کنا زباب مڑ مخمی نی ما تا منظور دا پنکی تا سو چیک کٹ کے پلیز تے نومی بچیا زم دا گورم چتے دا گاڑی سنگا خرسے تے گاڑی پیپرز کھلا کر کی دی او تے لا کر چا بھی اگے ما سر دا پنکی ڈیئر خورے سیٹ سیپ تاسو کنا دا خپل مازغه ام دغه سی خراب ساتي ز خپل خزر از حکم کاغذونه تیر اخلم او دغه دی راغلم داسی داسی ببلو سیټ سیپ زما په ذهن کې دو سوالونه راځي دا راتوې چې ول دړمبی ته پوسو کم کده دویم د دواړو یو زیته پوسو که زه کوم جواب در کوبا او هو پینکی ډیر ته ولی خفه کیږي یو سړی چې دی کنه هغه د یو نیم لک گاډی نه هله کړه روپۍ ورکی او ته بیا منکار کی نومی ما ته خدا سی ښکاری چې هغه بتا په گاډی کې کی نه پیک بدی کی او ځان سره بدی بوزي ته لیونه شوی خو نه هغه به ولی بوزي ما ځان سره زکه چې هغه ته ما نه جدا کوي نور څه د پاره زستا په خبره بالکل نه پویګم ته مال صرف د یو خبري جواب راکړه چې هغه په ما کیسا نومی سم کولی شي هغه څه مطلب دې ستا نومی ما درته وای کنه چې مونږ دا گاډی نه خرڅو نو مطلب نه خرڅو ته ولی دا ښکاری چې هغه سړی به ما ته نه واخلي دا واخله زما هورسکوپ ولولا چرته دې یاره نه نه دې ریشما زما دې بل دا سم خارخ شروع کو ته یقین وکا زما پوره یقین نه چې مالا په لاس څخه دا نه روانه کار کولی چې تاسو الرجی شوی ده تاسو داسې وکې د الرجی دوی اخره تو کوي زیم او ته رادا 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 بمن ته مونږه خطا خاون په آرام جنگم شکولې کاکا جی تاسو چرته لیونی لیدلې دي نه نه وینم اوس مینم مخه مخ ولار د ماته اته ټیک ته تاسو لیون ته ته تیار شي یره د مونږ مازغه مخرا یني مازغه به درو باسم کنه فرای به کوم زه او به خرمه یره کاکا جی بهاري یو سړی راغلی چې د ګل لالا د یونیم لک روپو چکړه په نه لک روپې اخلي ها لیونی خونه دیغه او لیونی دی بلکې دا غي نمبر سیاستدان دی کې به ضرور دا غس سیاست وی یره خو ټیک ته فنومی زما اجازت او سین نه بغیر گاڑی نشی خرڅولی هغه ولی هغه زکه چی چې کله ما گاڑی اغشتو کنه نو دی زما زړی خزی فنومی پنوم نیم ملکیت لیکلو د دې مطلب دی چې پنه لکو کې سلور نیم لکه تاسو ته بلاویږي زکم خو تلی خرختیږي دې پاکه خو ماړو سوچ نو کړی هم زړه خو می غواړي چې یو شرک در نو باسه مو غم خو پزوره دا سبق واسو کوته نه نه زما مدد چې دا هوروسکوپ چې چالي کړی دی کنه دې د خپل سبانه نه دی خبر نو موږ ته بس وای زمونږه خو نو می تر اوسه پورې خو هر څه رښتیا ثابت شو پدې کې دا لیکل دي چې ستا لاس ته ډېر پیسې راتلو والا دي چې دې زما لاس ته را پرې دي نو الګ نه که ستا لاس می پرې خوې نو ته به ما پرې دي او لاړ بشي اسې پدې کې دام لیکل دي چې د جون ملګری خن جوړې دی شي د دې مطلب دا شو چې دوه خبرې خو رښتیا شوي دې نه مخکې چې ترېمه خبره رښتیا شي پلیز د گاڑی دا ڈیل ڈن کا نو نو می ته ما پری دی بیا ته ولې دلی ونو پشان خبر کی ولې ب پری دمتا او پدی کی داسی کم شرط نکله دی چې زب تا پری دما ٹھیک تا تو ور سره ڈیل وکا خو لک په احتیاط سره احتیاط سره زب ڈیل کوم او په دیوال بخی جمع ٹھیک تا پیپر دل راخ لما او پلیز رو با سا پیپرز رازه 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 سیټ سے السلام علیکم جناب جی وعلیکم السلام وعلیکم السلام سجی نو تاسو گاڑی اغشتل غواړی جی بالکل اغشتل غواړم انا هلاکا او جی جی زی اخلاغه خو تاسو سوګه نه انیم گاڑی مالکم ها جی سلور نیم لګرو په نو بیا چک کټ کم فورن نمخ کی پر کول جی دا سړی خو په کتو کې سم دم خاري خو دې بالکل دلی ونو په شان حرکتونه کوي چپ لا ها په نو بیزل من د سړی نه به وقف جوړاو الان کې هغه جوړ شو لی ونه دی او دا خو ما شان کیږي سچی پینکی په هاروسکوپ کې کتلی وو کر کول جی دا گاڑی برانا خرس نکی دا بگیلا سوک دا او دا پری دا تاسو جناب خبر اصد ہوئے مسئلہ صدا کرکول جی گاڑی با زمان پا مر وجود تیرے نو خرسے بے سا پا مر وجود نشی تیرے دے دا اغیب پی کپ سائی ندے بلے ان توب خبری مکاوا کرکول جی ما در تو چی دا گاڑی با نخرسے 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 مبارک شا جو مبارک شا سب مطلب بلی بڑی اصلاف مصر شو لی ونیش پا دا سبق واس کے یار زمان مطلب دے چی دا سوی منٹ سبر روکے زاغل اگر رضا کوم او سر آزمان او یو منټ یار سیټ سے ماته یو خبر وو گاڑی غستل غواړي که خر گاڑی ما دې بم گزارو شي واجی وا تا سر گاڑی شتا نه دوسرے په خر غستو بس وک بز ایکسکیوز می بس یو وکرا مبارک شه سیټ سے مبارک شه مبارک وی کلا نتر باندې و نه نه مبارک می در کوله فی الحال زما خزر رضا شو په گاڑی خرصولو او غدوی ما خزا س دوی ما خزا داز س اور منومی
ما خودر ته څه کوي چې زبتا او به لما او هو پینکی ډیر داسې هیڅ خبر نه ده دویمه خزی والا نو به داسې تاسې خبرې ولي کوي ته خو ما زغه خراب دی تاسو گاڑی اخلی او کنه اگر غولې شراغلو دا خزی دا ویل چې زه گاڑی ډو خرصو بنا دا یو بل مصیبت تاسو دلته کینې سیټ سه زه وس رازم بوللا اس سیټ سه ریشما بیگم یو خبره مې په غور وره ګوره که چېرې ستا د هاروسکوپ والا په چکر کې زما د سلودیم د کروپو نقصان وشو که نه نو زه به تا پرېږدم دا جګوله بیبي دا زه څه اورمه چې د ګاډي په ډیل کې ورته تاسو خپل اعتراض پرېښودو بچی زما کور رانیږي بچی کا دا جګوله د نن نه پس په دې کور کې اخبار منې دی یاره زما اخبار والی ته ووایم چې د هاروسکوپ والا صفا د ځان سره ږدي او باقي اخبار دې راکوي بچی چې اوسه پورې سم کېږي نو د هاروسکوپ په مطابق کېږي اے ریشما بیگم کته دومره ایریږي کنه نو چک په خپل نوم باندې جوړ کا اوس قبول دی کنه قبول دی زما بیا راځه دینه مخک مخک چې داغه دماغي حالت ٹھیک شي موږ له تاسو نه رسو راځي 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 سیټ سیپ سیټ سیپ سیټ سیپ چک کټ کولو ته ځان تیار کړئ سیټ سیپ زما مطلب دې چک لیکلو ته تاسو ډیر جذباتي انسان یې یار نو می دل خو تیار شو اول د دې نه دا تاسو وکړه چی آخر دیستا پا کباڑی گاڑی کی لیدلی سی دی یار جی سودا خواسم ننشوان اس پا درد دا خبر وکم اصل خبر ادا دا چیز خپلی لور سر دیر امینا کو و روشنی نمی دی اگه چر تا پرون پا سلک بالی دا گاڑی لیدلی دی بس تا زدی رونی اون چیز زبا تا گاڑی اخلما تا گاڑی اخلما تا گاڑی اخلما اوزا پا سلک بانده ولان دا وی تا با اخلما تا با اخلما تا با اخلما تا دی مطلب دی چه دا مازغ ندی خراب دا آغی مازغ خراب دی ناسه تا دا ویل شیخو دا خبر ندا اصل که اغلی اغلی ولی شاتی دا سادا دیر زیاد و سوفت جی دیر جذباتی که گما چک کٹ کوه ٹک دا ٹک دا دا والا جی مہربانی سیٹ سیپ او دا گاڑی ستاسو شو ڈیرا بننا خو دا گاڑی چابی پنکی ڈیر دا گاڑی چابی خورا کا آگا خو پا کمرے کی دا زی اس روڑا ما اس حاضر ہے کما اے ببلو بچی بارو گورا چی سوک راگ لن کاکا جی اول خورا تا دا خبرو که چی زما پیسا کی بس رازی ناشتا اغم سبا سہر نو دروازہ من بیا سہر کلو شیو سے سلو کلو ہم پنکی بچی دا واقعی ستا خپل سکر ور دی جی کاکا جی دا خوڑی ارزیات نالتی دی یا اللہ ما خدا گلل چی پتی دنیا کی صرف زر زیلیم چی دی لکار وقتی وی نو مولی کی گی دی بس دن ناستی رو ٹی خوری اسو کی رو را جی جی وی جی او مائی گوڈ سمرخ کلے کیپ تی انکل دا کیپ زماشو راکے وی بیرا لبا سراکے وی بیرا نا دا کیپ گورے وچی ستا طبیعت ٹک نے دے طبیعت خو زما بالکل ٹک تے ہو او مائی گوڈ دا گملا سمرخ کلے دا دا گملا باخلا مزو انکلم دا گملا برا کوے مالا دا گملا باخلا مزو آو دربا کو بچی دا جنیا سوک دا جناب دا سیب پیاسد سیب نور دا او ماغوی را گوختی را دا گاڑی کتلو دا پارا آغا دے گاڑے ام دا گاڑے باخلا مزو ام دا گاڑے میں خوختی انکل بس ام دا گاڑے برا لرا کوے دا گاڑے میں خوختی اے آو آو بچی دا گاڑی ستا شو رازا چتالا دا گاڑی چاوی در کم رازا رازے رازے رازا رازا بچی ڈیڈی جنے دس گاڑی نہ دے گاڑی والا دے تو ڈیڈی زما گاڑی والا پکار دے بس اس پکار دے زما نانا زما گاڑی والا پکار دے بچے بچے زما بچے گورا زما خبر ہو رہا نہیں نہیں پکار دے زما دا گاڑی والا دا گاڑی والا ما مالا کہ میں نا نا یو منٹ چپ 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 یار یو خبر رہا تو کہ چھتا گاڑی مالک سوک دے سا مطلب سیٹ سیپ اوہو زما مطلب دی چھتا خبر اچھا سر کول دی او دیکھتا نومی بتا تویلی اوکا نا چھتا بننتا او بیلما سما با کور رانشی اوری پچا کی با دمرا ہمتی چھتا با زما پا موجود دے کہ دا گل لالا نجودا کی دیڈی سے بدا گیا او مخلما دیڈی بس اخلم بدا گیا دا گیا با اس اخلم اخلم بدا گیا سو مطلب دی مخلما اوہو روشنی بچی دا گاڑی والا نہ دے ڈیڈی کی دا گاڑی والے کو کور والا سما دوانا پکار دی ڈیڈی سما پکار دی دا دوانا چپشا سما بچی کرا کولے جی ندی دوانا مسو پیسی والے
زده خزیشم غلام، زده خزیشم غلام، زده خزیشم غلام. اول مور سر اروانا و اوز پلار بیترینا هم تنگ ده. سر روان وا اس لار بیتری نا ہم تنگ دے پدی چی ورتا کار شما تیار ما سرا ہم جنگ دے جاٹو لاش پا اور ای راتا صدا سی مس کلام زشم صدا خزی شم غلام صدا خزی شم غلام صدا خزی شم غلام صدا خزی شم غلام صدا خزی شم غلام